سلامونه ستړي مشه وخت مو بخیر لاشم شاد نه د لسو بجو خبري ټولګي ته خراغ لاستن شن به د وګي سمولي ول سم او د سپتمبر و منټه د خپل کې پام کړی د مهم خبرونو سر ټکو ته لا سرپرست حکومت غوښتنه کوي ملګر ملتونه یو ځل بیا غوښتنه کوي چې دا سرپرست حکومت نوی قانون دی وزنډول شي لا اختلافاتو د پرهیز وکړي د اسلامي امارت رهبر له حکومتي چارواکو غوښتنه کړې چې اتفاق او ورورولي دې ترسره کړي پښتانه ترهګر نه دي د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین ویلي چې پښتانه ترهګر نه بلکې د ترهګرۍ ښکار ولس دی او له یوې لویې غمیزې تېرېږي او د فلسطین په غزه کې په تېرو څلیرو شو ساعتونو کې له دیرشو ډېر کسان وژل شوي دي خره خلاص بشپړ خبرونو ته د اسلامي امارات رهبر له حکومتي چارواکو غوښتنه کړې ده چې له اختلافاتو پرهیز وکړي ځکه چې د کار د ناکامۍ لامل کیږي شیخ هیبت الله خونزاده د ملي دفاع وزارت د 212 عمرې قول اردو له مسؤلینو سره په کتنه کې د اسلامي امارات د غړو ترمنځ په یووالي اخلاص تقوا او اطاعت ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې له خپل منځیو اختلافاتو پرهیز وکړي نوموړي د ملي دفاع وزارت د 212 عمرې قول اردو له مسؤلینو غوښتي چې پرمختګونو ته د رسیدلو لپاره پر یووالي ورورولۍ منګولې ولګوي هغه همدارنګ په دې کتنه کې د یادو مسؤلینو د کلکې عقیدې او د مورالونو د لوړولو ساتلو غوښتنه کړې ده یادونې ده چې اسلامي امارت رهبر تر دې وړاندې هم په ځلونو له حکومتي چارواکو غوښتنه کړې ده چې له خپل منځو اختلافاتو دې ځان وساتي اوچاوای په افغانستان کې له هرو دوو تنو یو یې له فقر سره مخ دی د ملګرو ملتونو د همغږۍ دفتر یا اوچا ویلي دي چې په افغانستان کې له هرو دوو تنو یو یې له بېوزلۍ سره مخ دی د دې دفتر د معلوماتو له مخې اوسمهال په افغانستان کې 80% یې له داسې حالت سره مخ دی چې د ورځې یو ډالر عاید هم نه لري تر دې مخکې نړیوالو مرستندویو ادارو د راروان ژمي لپاره د مرستو رسولو له کمښت شکایت کړی او اندېښنې ښودلي که نړیوالې ټولنې ورسره مرستې ونه کړي افغانان به په بد اقتصادي حالت کې واوسیږي د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا لخوا د افغانستان لپاره ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ منټ وایي ټاکل شوي چې د راتلونکي دوشنبې په ورځ د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا 50مې نوبتي غونډې دویمې ناستې ته خپل راپور وړاندې کړي نوموړي دغه څرګندونې په ترکیه او قطر کې د یو شمېر افغان میرمنو په ګډون د ډیپلوماټانو او پوهانو سره د خبرو او سلامشورو وروسته کړي دي ریچارډ منټ د جمعې په ورځ د اکسپرت ټولنیزه شبکه لیکلی دی چې دی به د دوشنبې په مازدیګر مهال د بشري حقونو شورا ته خپل راپور هم وړاندې کړي د افغانستان لپاره د امریکا شار ظفیر له قزاقستاني چارواکو سره د افغانستان په تړاو خبرې کړې دي کرنیکر په خپله اکس پاڼه لیکلي چې افغانستان امنیت ګډو اقتصادي ګټو په اړه د قزاقستان د بهرنیو چارو له مرستیال سره یې خبرې کړې دي نوموړي ویلي دي چې افغانستان د هېرېدو نه دی او د سیمه ییز اتصال د پیاوړتیا لپاره به همیشه خپلو هڅو ته دوام ورکړي قزاقستان په تېره اونۍ کې د اسلامي امارت نوم له تور لیسته هم وویست د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی وایي چې طالبان باید د ښځو پر وړاندې روان سیاست پای ته ورسوي ریچارډ منټ په خپل اکس پاڼه لیکلي چې د ښځو پر وړاندې توپیري چلند ورته نور د منلو نه دی او هیله یې څرګنده کړې ده چې د ښځو د ازادۍ له سلبولو دې ډډه وکړي دا په داسې حال کې دی چې تېره شپه د ملګرو ملتونو امنیت شورا ځینو غړو په ګډې پرېکړې سره د امر بالمعروف تازه قانون د لغوه کېدلو غوښتنه هم کړې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین ویلي دي چې پښتانه ترهګر نه بلکې د ترهګرۍ ښکار او ولس دی او له یوې لوبې او د یوې لویې غمیزې څخه تېرېږي نوموړي پرون د خیبر په باړه کې د پښتنو د بېلابېلو ټبرونو د مشرانو او ځایي ولس غونډې ته په وینا کې وویل چې د پښتنو غمیزه او پر هغوی شوي ظلمونه تر اوسه چا په مستند ډول نه دي راغونډ کړي نوموړي زیاته کړې ده چې دغه دعوه کوي چې 80000 پښتانه شهیدان شوي دي که نن د دنیا یو عدالت یا یوې ادارې ورته وویل چې د دې 80000 کسانو لیست راوړه نو دی به یې ورته وړاندې کړي
بهرنی خبرونه درته زموږ هم کار وړاندې کوي. په تیرو څلیرو ساعتونو کې غزه کې د هوایي بریدونو په ترڅ کې تر دیرشو زیات کسان وژل شوي. د غزې روغتیایي سرچینو په حواله دغه بریدونه د اسرایلي ځواکونو له لورې د غزې تړانګې پر بېلابېلو برخو ترسره شوي. د دې ترڅنګ اسرایلو تایید کړی چې پر حلیمه اسادیه ښوونځي برید کې 8 فلسطینیان وژلي. په ورته مهال 15 نور فلسطینیان بیا د یادو ځواکونو له لورې د کډوالو پر النصرت پنډغالي د هوایي بریدونو په پایله کې وژل شوي. دا داسې مهال ده چې د جګړې له پیل راهیسې د اسرایلي ځواکونو په هوایي او ځمکنیو بریدونو کې نږدې 140,000 ملکي فلسطینیان شهیدان شوي او تر 300,000 زیات ټپیان دي. امریکایي او عراقي چارواکي له عراقه د امریکا په مشرۍ د ائتلافي ځواکونو پر وتلو لومړنۍ هوکړې ته رسېدلي. رویټرز خبري اژانس د یو جګپوړي امریکایي چارواکي په حواله لیکلي چې که څه هم په دې تړاو هوکړه ترسره شوې خو د رسمي او روسي اعلان نیټه یې نه ده مشخص کړې. له دې هوکړې سره سم به زیاته برخه ائتلافي ځواکونه د 2015 زیږدیز کال تر پایه له دې هېواده ووځي چې ورسره بشپړ خروج بیا د 2016 زیږدیز کال تر پایه بشپړېږي. سرچینې د موضوع د حساسیت له کبله د نوم د نه ښودلو په شرط دا امکان هم نه دی رد کړی چې امریکا ښایي هلته یو شمېر ځواکونه د سلا مشورې لپاره پرېږدي. سرچینې ویلي دغه پریکړه څو اونۍ وړاندې نیول شوې خو په منځني ختیځ کې د اسرایلو حماس ډلې تر منځ نښتو او د غزې موضوع له کبله دغه مسله ځنډېدلې. او د پای خبر هم ده چې امریکا یو پاکستاني تبعه له داعش سره د ملګرتیا او په دې هېواد کې د برید د هڅو په تور نیولی. د امریکا عدلیه وزارت ویلي د محمد شازی په نوم دغه کس چې په کاناډا کې ژوند کوي دوه ورځې وړاندې هغه مهال نیول شوی چې پر یهودیانو یې د برید پلان درلود. د تورن پر وړاندې ثبت شوې جنایي شکایت پاڼه کې راغلي چې نوموړي د راروانې اکتوبر میاشتې په 10 نیټه د یهودیانو پر یو مرکز د ډله ییز برید هوډ درلود. په دې شکایت پاڼه کې دغه ورځ راغلي چې نیول شوي کس خپل پلان وار د مخه له څو کسانو سره شریک کړی و چې په اصل کې مخفي پولیس و. که پر نوموړي دغه تور ثابت شي ښایي تر 60 کلونو پورې پر بند محکوم شي. خبرنما همدومره و. له ملتیا مننه. تر بیا ښې چارې.